ماته ته ویلی وو آی ټولډ یو سو هغه زه دوست پیمو لراوستم هی از ګیټینګ آن مای نروس خلاصه مخ وځوا هولډ یور ټنګ سم چې دې په هوا کې نه کیږي نتنګ هپنس اوور نایټ ځان سنبال کا پول یور سیلف ټوګیدر هلته کې تلل بیکار دي اټ یو لیف ټو ګو دیر تا دی مکوا ڈونٹ میک ہیسٹ زور او صفا وایا سپیک لاؤڈ اینڈ کلیئر دا مطلب خبر گوا کم ٹو دی پوائنٹ اف یو لائک دس ویڈیو پلیز لائک سبسکرائب اینڈ شیئر